نمسکار لمنه بوزي لګه ولې نه بوزي جمون باروز دوم رحلک ته وسا ټول بګاډ توخي جګاډ ډک شي بګاډ وی بیا نه راځي وس یو منټم نه وخت درو بجون نه بس نم بوزي ول تکم بیا دغه یو نیمه شپه مو واپس را ولې ما يم زتا ته کوم چې پیسې ول مو ورکو تاسو کار دی ها تاغه نمبر تا سره ودې لګه داغه نمبر ما سره نشته کنه داغه نمبر به لږ در کم کنه ها دا به ټلیفون وکړو هغه سره په موبایل بل ما پوره چیر کړو هغه ما ته روز یې خپل کار کوي یو کده ته تنخواه برابر میلاو نه شوه ده ته خرچه میلاو نه شوه نو ویزه به تپوس وکړم الا قسم دی که نه چې کور کښې خو چې ما بل ورځ وویل که نه بیا غم یې وسره خپوي که نه د یو ماښامه بل ماښام لکه مونږ ډوډۍ خوړلي که نه او یو روپۍ را سره هم نشته قسم دی داې اوس ته بل کس نه را واخېستې نو روپۍ دا کتنی والا تاسو له خرچه مرچه نه در کوي مونږ ور پسې کله یو کښې هم ته ځو کله بل ته یو روپۍ هم نه ده را کړې ته داسې کار وکړه که نه هغه سره ما په موبایل چیر کړ هغه ما ته ویرو داسې کار دی چې پیپ به له خرچه ورکوي یا به کې ډوډۍ ورکوي یا به له پیسې ورکوي هېڅ هم نه را کوي قسم دی چې چې ډوډۍ نورو کسانو سره چې کومې پیسې وي هغه مو لګېدلې هغوی له خپلوان را وړي او بس هغه یې سودا را وړي او بس ما پسې هم لیکي او یو ماښام او بل ماښام ډوډۍ خورو چې تلې یم قسم دی کومې چې لیدلې مې لا تر اوسه پوه نه دی چې مې لیدلې هم نه ده دهلته چې ته اشنا څوک شتې نه اشنا څوک نه شته ذاکر هم دي صوبۍ کښې دی او تاجوري خان کوم ځای دی هغه هم دوبۍ کښې چېرته دی هغه وي زه بله بیا را شم جمعې له بله جمعې یادونه هم را نغی و هغه ته به رنګ هغه ته به یې رنګ وکړې وای ما له لږه خرچه را کوه را شه او زه نه دی چې که زه سبا کښې مېرې د خوا له لړم که بله ورځ نو زه به تا ته ټېلیفون کوم نو ده سره به په خپله خبرې وکړې ما ته وایي چې ټیک کوله یا بهیي پیسې ورکوي خرچې له یا به چې ډوډۍ ورکوي ته به سره په خپله خبرې وکړې زه به ناست یم هغه سره سلسل روپۍ را کړې وې یو یو کس له هغه سلسل هغه قرضو کښې لګېدلې دي نور چې پسې مونږ لړ شو نو ویني شته پرون هم کارډونه وړل نو ویني شته پیسې او پ کار دی چې کوم دی یو منټ ناوخت شي سهار درې بجې پاسې نو ځو کار له ماسخوتن ناوخته را ځو نو څه ټایم یې خوب مو پکې هم نشته دی او کار داسې دی چې بس کار خو خامخا دا میاشت دوه خو به سخت وي خو داسې کار دی چې لکه هغه ما ته خبرې کړې په موبایل باندې که نه بله ورځ ته ما ټېلیفون کړی وو نو ما ته یې وایي چې بهیي دغلته خو زما د سانډون دی لکه دا لږ چې تا سره کوم تللی وو وي ډېرې ما سره په خپله خبرې وکړي که ده ته خرچه نه میلاوېږي نو وي زه به کتنی والا سره دغه وکړم خپلې خبرې ترې وکړم او دی لږ نه نه دی دی لږ نه پنځوس زره روپۍ ته یې اخېستې دي دې کښې ورته هم واپس کړي دي ورته ووایه دا بهې دې وایه دلته هسې ورکړي دي او دومره خلک دی که نه چې ته څه وایم دوه کسان په دغه باندې راغلي وو په یو نیم لاکو او رونه او دواړه رونه وه دواړه واپس راغلي وو په تا د دلته هلته ولیده که نه قسم دی خو نیمه ورځ دې هم تېره کړه چې زمونږ سال دی پوه شوې بس دا خو ښه نه چې بار سړی وي چې دا ټکرې بیا وایي که نه کور کښې خو پته نه لګي خو داسې کار وکړه چې کار کوه کار له ځه او چې زه څه کوم د ده خوا له لړ شم که نه که سبا وي که بله ورځ وي نو ده سره په خپله خبرې وکړي ښه په خپله به سره خبرې وکړم و ورته دس پسې ووایه پیسې ورسره هم نشته نه وله ورکوي ته وایي چې وایي چې ګاډو کښې بو نه ځي نو یو ورځ چې تلي نو دویمه ورځ تهم کاټ کوي بس چې زه د خوا له لړ شم ته به ورته ورته به زه نمبر مې وکړم ته به سره خبرې وکړي بیا به ورسره حساب کتاب کوو ښه ښه پیسې ول دغې نه یو روپۍ ور نه کوې او دا نورې ته نه هم اخېستل غواړې و که داسې چلي که نه قسم دی خو په خپلو لاسو کښې بهې دبي هلته چې زه څنګه وم که نه خو هغه چې زه یم زه به مسلمان نه یمه داسې شوی یم که نه قسم دی خو تاکې کوچې ته م بس کار له ځه کار له چې بوزي بس په ټایم کار له ځه او کار کوه که سخته را که نرمه ده ښه ده سره چې زه کله لړ شم تا ته به زه ټېلیفون وکړم بیا به ورسره په خپله خبرې وکړو پیسې که دلته مونږ ټولې ورکړو نو هم دا به ده د څټه بیا وباسو چې کار دغه شان وي قسم دی تا ته ما څه ووایې خو یې هلته خو مونږ له سهار چای وڅښله که نور هم نه څښله نو هم خیر دی دلته قسم دی که مونږ چای څښلي وي تا تر اوسه پورې او ټول دغه ما ته خو
ما ته خو بله راځوی چې دوی له به یا پیسې ورکوي خرچې له یا به چې ډوډۍ ورکوي که نه وي داسې خو کېدی نه شي نو ما ورته یم زه ټیک ته یم ته به هغه سره په خپله خبرې وکړې سبا لړم که بله راځکه چې پیسې غواړي که نه دومره خلک دی که نه دومره رالېږلي دي وي دلته نه لړ شی وي هلته کښې کارونه نه شته او دلته چې کوم دی دومره خلک دی چې په یو بل باندې ورځي چې ګاډي ته ته مخکې نه شي خاطې دې ځای کښې مو او هلته کښې مو دې ځای کښې چې بار وځو نو چې نه نو یو لاکو پورې کسان به هېڅ هم را جمع شوي او بسونه لس دي نو په یو بل باندې ورشي جګړه پکښې جوړه شي نو بس مونږ ته وایي ځای څو کسانو ته وایي نو ټول واپس ولېږي نو بس سم دي واپس نو چې سم دي نو بیا ته نه هغه یوې ورځې نه هغه بل هم کټ کړي نه لکه چې مونږ دلته کښې ملاس یو او ناست یو که نه او لکه پیسې نه کور ته در لېږو نو لکه دې نه څه دغه دی نه پکښې څه ملاوېږي نه څه خېټې هم دغسې حل دی او پیسې هم چې کلي ته نه در لېږو نو لکه دلته مونږ به څه کوو نو بس ته ګزاره وکړه زه چې کله د خواله لړ شم که نه نو تا ته به زه نمبر میلاو کړم ته به سره خبرې وکړې ما ته یې خو وایي چې یا به پیسې ورکوي خرچې له یا به خرچه ورکوي وي داسې کېدی نه شي داسې شی نه وي زه به کتنۍ والا سره خبره وکړم ښه لا اوس ما 5 روپۍ له بل کس نه را واخېستې موبایل کښې مې واچولې ما وایي چې زه تا ټېلېفون کوم کور ته مې هم لانه دی کړ دا صحیح ده کور ته بس مه کوه کور ته دا خبرې ته دې د دې دپاره الو ټېلېفون مه کوه بس دکه دی کښې چا نه راغله خوره او بس ده سره بیا خبرې په خپله وکړې چې زه څه ټایم د ده خواله لړ شم زه بند که صحیح ده ده الو الو لالا څنګه ښه یم په دل صاحب خبرې کوم ښه یې ښه یم خیر دی